بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان د اسلامي امارات د ملي دفاع وزارت د پاکستان د کورنیو چارو وزارت د وزیر رانا ثناءالله وروستۍ څرګندونې پراوونکې بللې دي. دوه ورځې وړاندې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر له یوې پاکستاني رسنۍ سره مرکه کې ویلي که د افغانستان اسلامي امارات په خپله خاوره کې د پاکستاني طالبانو پټنځایونه له منځه یونیسي، دوی به له نړیوالو قوانینو سره سم هلته پوځي عملیات وکړي. د افغانستان ملي دفاع وزارت د نوموړي د یادو څرګندونو په غبرګون کې ویلي افغانستان بې تېښتنه نه دی، افغانان تل له خپلې ځمکنۍ بشپړتیا او خپلواکۍ څخه دفاع ته چمتو دي. اسلامي امارات ویلي چې په افغانستان کې ټي ټي پي شتون نه لري. سلامونه، وخت په خیر. زه صفت الله امید یم، تاسو له ژوندون تلویزیون څخه د ژور لیدونو خپرونې لیدونکي هستئ. زموږ د نن شپې بحث یادې موضوع ته ځانګړی کړی ده او په بحث کې راسره درانه میلمانه دي، قومي مشر او سیاسي شنونکی محمد خان کټوازی صاحب، د سیاسي او نظامي چارو شنونکی توریالی ځاځی. دواړو میلمنو ته په خپرونه کې ډېر ښه راغلاست وایم. غواړم بحث له ځاځی صاحب سره پیل کړم. ښاغلی ځاځی، افغانستان ولې دومره بې څښتنه سي چې له امریکا له یوې خوا پرې بریدونه هوایي بریدونه کوي، د پاکستان یو شمېر لوړ پوړي چارواکي دا یې لومړی ځل نه ده، دویم ځل نه، په ځلونو ځلونو یې ویلي دي چې موږ کېدلی شو مثلا په افغانستان کې د ټي ټي پي په وړاندې باندې عملیات وکړو؟ سلامونه نیکی هیلی قدرمن امید صاحب تاسو ته، او درانده قدرمن ستاسې میلمه کټوازی صاحب ته، ستاسې درندو همکارانو ته، او خپل ځورېدلي ولس ته وړاندې کوم. دا خو یوه څرګنده خبره ده چې دا څه پېښې چې تر نن ورځې پورې زموږ هېواد او ولس ورسره مخامخ ده، عامل یې همدغه پردي یرغلګر هېوادونه دي چې د دوی سیاسی ګټو لپاره چې افغانستان د آسیا په څلور لارې کې پروت ده، او امریکا او روسیه او چین په خپلو منځو کې سیاسي ستر پروبلمونه لري، نو دوی د خپلو ګټو د لاسته راوړلو لپاره افغانستان او افغانستان ولس قرباني کړو، او پاکستان په خپله د انګریز په لاس باندې جوړ شوی یو هېواد ده، یو انجو ده چې دغو غربي هېوادو انګریز او امریکا په دې سیمه کې جوړ کړی ده، د دې لپاره چې د دوی په وسیله وکولی شي دوی خپلې سیاسي ګټې ترلاسه کړي. ګورې کله چې پاکستان ایجاد شو په 1947 کال کې، د افغانستان لپاره د هغه مغه ورځې څخه یوه لویه غمیزه رامنځته شوله چې د ډیورنډ کرښه یې هم جوړه کړه. افغانستان به هغه وخت آرامه شي چې هماغه د هند برطانوي پوله بېرته د افغانستان سره یو ځای شي، تر څو چې پاکستان منځوي نه شي، تر څو چې پاکستان تجزیه نه شي، افغان ولس او افغانستان به د دغو ستونزو څخه خلاصون پیدا نه کړي. تاسو ټول ته معلومه ده چې دا څه تراګرې ډلې ټپلې چې دي، تورېستي ډلې ټپلې، دا ټوله په پاکستان کې روزل کېږي او د پاکستان له خوا نه بېرته افغانستان ته رالېږل کېږي او هلته هغه بشري جنایتونه ترسره کوي. د دې دپاره چې پاکستان وکولی شي نړیوالو ته ښکاره کړي چې پاکستان کې تراګرې ډلې ټپلې شتون نه لري، دا مرکز په افغانستان کې ده. لویه ستونزه دا ده چې اصلا دغه ګاونډي هېوادونه په شمول د پاکستان دا زموږ د هېواد هغه اصلي اوسېدونکو پښتنو پر ضد دي. دوی نه غواړي چې اصلا په دې سیمه کې پښتانه قدرت ولري. هغه شرمونکې ماتې چې په 19مه پېړۍ کې انګریزانو په افغانستان کې وخوړله، د هغې ماتې د غچ اخیستلو دپاره پاکستان په دې سیمه کې جوړ کړو. یعنې پاکستان د نړۍ په تاریخ کې یا د نړۍ په جغرافیه کې کوم سابقه داره هېواد نه ده، نو د دې لپاره پاکستان اوس دا هڅې کوي، پلمې لټوي چې دوی په افغانستان کې دا جګړې ته دوام ورکړي. هغه په دې ارتباط چې پاکستان یا پنجاب یا ISI ونه کول شول چې د پاکستان د ټي ټي پي سره یو تفاهم ته ورسیږي، نو اوس ټول هماغه په صوبه سرحد کې پراته دي. د هغو د وژلو تر نامه لاندې دوی دغه پلمې لټوي چې دوی په افغانستان کې دي، تر اوسه پورې د افغانستان له خوا نه د پاکستان په هیواد باندې کوم برید نه ده ترسره شوی. ځاځی صاحب، ډیری خلک په دې باندې باور دي په افغانستان کې کله چې جمهوریت نظام و پاکستان د طالبانو یا د اوسني اسلامي امارات په
حمایت باندې تورن وو. اوس بیا داسې راپورونه خپریږي چې پاکستان په داسې ډلو باندې کار کوي چې د اوسني نظام پر خلاف باندې وکاروي. موږ خو ته یې تاسو یادونه وکړله پاکستان کې دا څوک حمایت کوي څوک دي نړۍ ولې دې ته اجازه ورکوي چې په افغانستان کې د افغانستان پر ضد باندې دا ډول ډلې حمایت کوي؟ البته دا تنها د افغانستان په ضد باندې نه، زه فکر کوم د سیمې او منطقې په هیوادونو پر ضد به فعالیتونه کوي. ګورئ، زما پوښتنه د دغو نړیوالو هیوادونو په اړه ده چې دوی دغو ملګرو ملتونو څخه ده، د اروپایي ټولنې څخه ده، چې دوی ولې یو دغه جګړې کې سهیم هیوادونه چې دي د افغانستان مشرتابه چې ده، دوی ولې نه غواړي چې یوه غونډه جوړه کړي چې په هر ځای کې وي چې د دغو هیوادو غربي هیوادو مشران په هلته پکې ګډون وکړي او دغه ستونزې ته وضاحت ورکړي، دا ستونزه څنګه کېدای شي چې ختمه شي. پاکستان دې هیڅ ډلې دښمن نه ده، پاکستان دې ټول افغانستان دښمن ده. او زه باید اوس واضح په صراحت سره دا ووایم، که طالبان دي که مجاهدین و پخواني اشرار، دا ټول په پاکستان کې روزل شوي دي، د هماغه ځای نه مستغل شوي دي، بېرته افغانستان ته رالېږل شوي دي او هېواد ورباندې وران شوی دی. دا چې د جهاد تر نامه باندې دوی توپک په مټ وکړل او ماشو ته یې ګوتې کړلې، د یو بېچاره افغان ولس پر وړاندې د جهاد تر نامه باندې جهاد پیل کړلو. افغانانو خو همیشه په تاریخ کې ثابته کړې ده چې دوی ډېر د سولې پلویتوب کوي، زړسوانده دي. زموږ په هېواد کې صلې رحم له منځه تللې ده، هېڅوک صلې رحم نه لري. تاسې په دې هېڅ نړۍ کې هېڅ هېواد ونه ګورئ چې یو د هېواد یو وګړی بل وګړی، یا د اسلامي هېوادو کې یو مسلمان بل مسلمان د سترګو څخه اوښکې راتویږي. دا څو لسیزې کېږي چې افغان ولس ځورېږي، ولې دوی نشي کولی چې د دغه زور دپاره پایلې ټکې کېږي؟ سلامت که طالبان پر ولس باندې باور وکړي او ولس باندې رحم وکړي، ولس خپل کې تاسو باور وکړي چې هېڅکله به دا پاکستان دا جرات ونه کړي چې دوی په افغانستان باندې برید وکړي. ستونزه دا ده چې د خپل ولس په ضد باندې هغه عمل ترسره کوي چې هغه د نړیوالو ته یا د ولس ته د منلو وړ نه دي. وزیر د تحصیلات علي راپاڅي د نجونو پوهنتونونو دروازې بندې، دا خو ښکاره دښمني نه دي افغانانو سره. سمه ده، ځاځی صاحب بیرته تاسو ته راګرځم په خپرونه کې تاسو ته ځاځی صاحب ډېره زیاته مننه کوم. کټوازی صاحب ډېر ښه راغلاست خپرونې ته، ستاسو په هند باندې د پاکستاني چارواکو دا لومړی ځل نه ده، دویم ځل نه ده، په ځلونو تاسو خبرې تکراروئ چې موږ مثلا غواړو په افغانستان کې د ټي ټي پي په وړاندې باندې فعالیتونه وکړو. څه وخت وړاندې د بهرنیو چارو وزیر دا څرګندونې وکړلې چې امریکا دوی ته چمتو ده زموږ سره نظامي او مالي کومک وکړي تر څو په افغانستان کې د ډلو د تروریستي ډلو په وړاندې باندې عملیات ترسره کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترامات جناب زازی صاحب ته او جناب مې صاحب ته او ژوندون تلویزیون ټول ولیدون کوردون خو سلام و احترامات او نیکیلی. پاکستان کوم دی پاکستان په وړاندې دومره کمزوري یو چې پاکستان راځي او په افغانستان کې عمله کوي یا په افغانستان کې په ډلو پسې ګرځي. اول خو زه فکر نه کوم چې ټیټیفي په افغانستان کې وي، ټیټیفي په افغانستان کې نشته. که بیا دی چیرې دا کار وکړي نو بیا دغه جواز بیا هند تم پلاس ورځي، بیا هند هم کوشش کوي چې په ګجران والا کې، لاهور کې، منسیره کې، یوغو ځایو کې د عملیات وکړي، د یوغو دهشتګرو په وړاندې چې هغه په هند ته خطر دی یا په کشمیر کې جنګیږي. نو پاکستان دغه ګام یا دغه خبره زه ډېره بې بنیاده بولم، ډېره بې بنسټه بولم او هیڅ ګټه به دوی ته ونه کړي. یو څو بمبارونه شاید وکړي، امریکایان هم راغلو بمبارونه یې وکړل، دلته یې غټې غټې قرارګاوې وې، دلته یې فایګاوې وې، لیکن هیڅ هم جوړه نه کړه. پرته له بدنامې له شرمه سره ولاړو، له ډېره سخته ښه کدی په رقم تللي دي، دنیا ته شرمنده دي، نړۍ ته شرمنده دي، روس او چین ته شرمنده دي، روس او چین ته کمزوري دي. ما ورته ته کړنه روس او چین ته کمزوري دي، هغه خو پیژندل چې تر افغانستانه په تیښته تللی، تر افغانستانه په شرم تللی. نو پاکستان هم عین شکل دغه تکراري کړنه تکراري. اسلامي امارات څومره وړاندې ټي ټي پي او د پاکستاني عربت پاکستاني حکومت ترمنځ د اوسنیت مذاکرات نلته په کابل کې پیل کړل. څه ډول دي ته فکر نه کیږي چې اسلامي امارات دلته د دوی په وړاندې څه کوي او دوی د اسلامي امارات په وړاندې باندې څه کوي؟
پاکستان په اصل کې د ټول اسلامي نړۍ دښمن هیواد ده. دا تنها د دې نه چې د افغانستان دښمن ده، که طالبان هر څوک لدی پاکستان سره، حتی که دغه افغانستان یې هم ورته فریق دي، بیا هم په پاکستان قرآن دلی سره به وسنیت نه وښیي او نه به په وسنیت ورسره وچلیږي. نو خبره دا ده چې پاکستان د افغانستان دښمن نه ده. پاکستان کې پخپله هغه کړنې ترسره کیږي چې هغه نه په اسلام کې روا دي، نه په کفري هیواد کې روا دي، نه په نورو کفري هیوادو کې شته. دغه څو عمر مخکې تاسو ولیدل د امجنسبازۍ دغه قانون یې پاس کړو، د امجنس دغه ودو امجنس کولای سي ودونو سره وکړي، نر له نر سره، ښځې له ښځې سره. زه دې ته حیران یم چې پاکستان کې بار بار نړیوالو پاکستان خلکو ویلي دي چې دلته 80,000 مدارس دي، او فکر کوم سي 13,000 تر شاوخوا مسجدونه دي. چې له مسجده یو سړی راوتلی وای، حداقل دوه راوتلي وای، له مدرسې یو سړی راوتلی وای، دا پاکستان به ګلان هم نیولی وای. چې ګلانو ګلګلای پر اخیستې وای، به دوی په مخ ور غورځولی هم دوی لاندې کول. خو بدبختي دا ده چې دوی د خپل د پاکستان خلک یا د پاکستان علما یا د پاکستان دغه په خپل منځ کې مشکل نه جوړوي، په خپل منځ کې سره جوړ دي. هغه کام امجنسبازۍ قانون پاسوي، که بل قانون پاسوي، که یو بل د اسلام او د دین خلاف قانون پاسوي، دوی ورته ارکلی یي. اول خو پاکستان چې دا کار کوي چې ټیپیا د افغانستان اسلامي امارت چې دا کار کوي چې ټیپیا او د پاکستان خلک سره کښېنوي، دلته دوی جوړې ته زمینه مساعدوي. دا کار یې زه ښه کار نه بولم، ځکه دا ښه کار ده هم نه. تر اوسه پورې په افغانستان ته حسنیت پاکستان نه ده ښوولی، لکه څنګه چې ته په پاکستان طالبان افغانستان ته لیوال او د افغانستان حکومت یې متول. نو په پاکستان کې ته یو ماته اسلامي کردار راوښیې په دا 100 کاله کې. یو اویا کاله د پاکستان وتل پکې، څلور اویا کاله، په دې څلور اویا کاله کې یو اسلامي کردار تاسو راوښیې پاکستان یې راکړی. نو ولې دوی دې ته دغه کوي؟ زمینه مساعده ایستاس راځي دلته ما په وړاندې سره کینه. دغه نیت که هر چا د مشوره ورته ورکړي، دای د افغانانو په خلاف د اسلامي امارت او دای غلط کار ده. او د پایتخت نوم اسلام آباد ده. نو دغه اصلا په رشخن وهل دي. د افغانستان کې ځینې ځایونه دي، یو وخت کې ما بول دا شهر صفا به ډېر ښه ښار دی، دا زابل کې چې ورغلم ډېر سم ښار نه و، ښار د څو دوکانونه و. نو دغه پاکستان په یو رشخن منځته راغلی، او بل انګرېزانو په وخت کې دی په دې باندې اسلام آباد په نامه یاد شوی ده، چې دا دغه بحر صغیر خلک هغه دي سنتي ټولنه دلته سره به ښه وشنه سلوک وښیي. په دې خاطر وروسته اسلام آباد عمر بل کفري آباد ورته ورکړل شي. اسلام آباد کوم دلیل ورکوئ؟ کوم جای د اسلام، کوم کار د اسلام، کوم کردار د اسلام د دوی اسلام آباد بولي؟ کور ودان سلامت اوسئ، ډېره زیاته مننه. ځاځای صاحب، ستاسو په اند باندې اسلامي امارت څه موده وړاندې د پاکستان، البته د ټي ټي پي او د پاکستان د حکومت ترمنځ مذاکرات په کابل کې پیل کړل. د اسلامي امارت وین ذبیح الله مجاهد دا وویل چې دا مذاکرات د حسن نیت په خاطر باندې دي، که چېرته په پاکستان کې امنیت وي، په افغانستان کې هم امنیت شتون لري. ولې وروسته له هغې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وزیر وویل چې که چېرته، البته امریکا له دوی سره نظامي او مالي مرسته کوي تر څو په افغانستان کې د توریستي ډلو په وړاندې باندې په ګډه عملیات ترسره کړي. څه فکر کوي دلته موخه څه ده؟ داسې ضد و نقیص څرګندونو او اظهاراتو نه ګوري. دا د ټي ټي پي مسله چې ده، دا د پاکستان خپله کورنۍ مسله ده. دا څو لسیزو کې زموږ هیواد کې ستونزې دي، داسې به اورېدلې هم نه وي، لیدلې به هم نه وي چې پاکستان زموږ د کورنۍ مسایلو کې مداخله کړې او د یو ګاونډي هیواد په توګه یې هلته د سولې د ټینګښت دپاره کار کړی. او تاسې د پاکستان تاریخ ته که مراجعه وکړئ، پاکستان زموږ تاریخي دښمن ده. دا باید در ټول افغانان باید دې ټکي ته متوجه شي چې پاکستان نه زموږ ګاونډی کیدای شي، نه زموږ دوست کیدای شي پرته له دښمنۍ نه. دا څه ناورین دي چې په دې 1400 میاشتو کې د هغه نه وړاندې پاکستان په افغانستان کې په دې پولو کې ترسره کړلې، د افغان میرمنو ته یې څومره سپکاوی وکړلو، په دې پولو باندې جګړې وشولې، زموږ ولس یې ووژلو، د دوی لخوا د دوی طرف ته هم نفر ووژل شول. زما مطلب دا ده چې کله چې افغانان سره یو لاس شي، مثلا زموږ په وخت کې په 2 کیلومترۍ د دغه اغزن تار دغه کې چې غځولی ده، پاکستاني سربازان او افسران لیدل کېدل، نه دومره د افغانانو حکومت څخه ډارېدل. داسې وګورئ چې لیاقت علي خان د پاکستان لومړنی صدراعظم و، په د کمپنی باغ چې اوس یې د ده په نامه باندې کړی، ما دا څو مرکو کې هم ویلي دي.
هلته تقریبا 1000 نفر ناس وو. 1950 کال د اکتوبر 14 نیټه وه، دا د غازی بابر خان زدران زوی هلته هم ناست وو، سید اکبر شاه. هلته د افغانانو په هکله ډېره سپکه خبره وکړله. هغه سید اکبر شاه سره خپل زوی هم وو، خپل زوی ته وویل چې ووځه د دې ځای نه، توپانچه را واخیستله، په درې ډزو یې هغلی قتل علي خان مردار. یخ نه وروسته همدغې امریکا د پاکستان د هیله وکړله چې په هغه وخت کې د صدر اعظم نوم یې رانه هېره شوه، چې هغه ته یې وویل چې موږ ته اجازه راکړه چې موږ د خپل استخباراتي الوتکې په پاکستان کې هوایي ډګر ورته جوړ کړو، تر څو د افغانستان له فضا نه حریم نه تېرې شي او د روسیې نه عکاسي وکړي. هغه ورسره ونه منله، چې ونه منله کودتا ورباندې وشله. ایوب خان راغله، قدرت یې ونیوله، امریکا ته یې ځای ورکړو. کله چې امریکا ته یې ځای ورکړو، یک نه وروسته بوتو چې کله قدرت ته ورسېدلو، بوتو اولین اعلان چې وکړلو، ویې ویل چې موږ اتوم بم باید ولرو. امریکا چې دې ټکي ته متوجه شوله، ضیاءالحق یې راوستلو د اردن نه، په هغه باندې کودتا وکړله او بوتو یې په دار وځړول. بیا یې هماغه کړنې ترسره کړلې چې امریکا ته نه غوښتلې. دا ټول هغه سیاسي کړکیچونه چې کړغیرنې کړنې چې په پاکستان کې شتون لري، د نړۍ په هېڅ هېواد کې شتون نه لري. دا د هېڅ نړیوال هېواد لپاره د منلو وړ نه ده. زموږ یې د پاکستان په کورنیو مسایلو باندې هېڅ غرض نشته، او دا اجازه موږ باید ځان ته ورنه کړو چې دوی کورنیو مسایلو کې موږ مداخله وکړو او دوی ته لاره وښیو. دوی ډېر ښکلی سیاست لوبوي، دوی دومره ښکلی سیاست لوبوي چې دا اوس هم دوی د افغانستان په استازیتوب په نړیوالو ناستو ولاړو او میټینګونو غونډو کې کښېني. دغه نړیوال ورته نه وایي درست ځاځی صاحب، اوس سوال هم همدلته ده. درست ځاځی صاحب، سوال هم اوس همدلته ده. اسلامي امارت ولې دا سیاست نه ورسره لوبوي لکه کوم سیاست چې دوی مخکې نیولی ده؟ موږ په ځلونو باندې ولید په بارډر کې ستونزې، په دواړو دروازو کې همدارنګه داخلي ستونزې یې. دلته د هغوی د البته د هغه شخصي منافعو ډک سفرونه دې تر څنګ یو شمېر نور موضوعات هم دي چې کبنی په خپرونه کې یادونه ترې وکړو. څه فکر کوئ چې ولې اسلامي امارات دا ډول یو سیاست نه ورسره لوبوي، یا ویره ترې لري او که نه د نړیوالو اصولو سره محتاطانه عمل کوي؟ ګورې، نړیوال که اصول پېژندلی، نړیوال که قوانین او مقررات پېژندلی، دیموکراسۍ ته، د بشر حقوقو ته او عدالت ته یې درنښت درلودلی، همدغه ملګرو ملتو به د 1947 پرېکړې په اساس امریکا ته اجازه نه ورکوله چې په افغانستان باندې نظامي یرغل وکړي. هغه وخت چې روسیې په افغانستان باندې یرغل وکړو، ولې د نړیوالې ټولنې د روسیې په مقابل کې غبرګون ښکاره نه کړو؟ دا خو د کینیډي د وخت نه د افغانستان لپاره لوی غم، لوی خنډیز چې و، همدغه د کپیټالیزم او کمونیزم د پکت وارشا او ناتو او پنټاګون تر منځ سیاسي لوبې وې، سوړ جنګ و، تر څو چې ګرم ته راورسول. نړیوال باندې نړیوال ته باید موږ تم ونه کړو. هېڅ افغان په دې هیله نه ده چې مثلا د افغانستان کې نور نظام رانسکول شي او بل نظام رامنځته شي. اوس د مقاومت ملي په نامه باندې دا څوک دي؟ دغه فاسده شورای نظام، دا پخوانی جنگ سالاران، دا جنگی دا جهادی رهبران، دا ټول د دغو استخباراتو د کړۍ غړي نه دي؟ دا اوس همدغو چې د دې ولس قاتلین دي، په میلیونو انسان یې ووژل، چور چپول غارت یې وکړل. اوس یې یو ماشوم راوستی ده په نامه د احمد مسعود، د هغه پخواني جنګي جنایتکار احمدشاه مسعود، چې د افغانستان د تباهۍ د بنیاد بنسټ یې ښودلی ده. دا نړیوال نه پوهېږي چې دوی په افغانستان کې بشري جنایتونه کړي دي، ولې نه راغواړي جنګي محکمې ته حق ته نه سپاري؟ عدالت، دیموکراسي، د بشر حقوق اصلا شتون نه لري. موږ یو چې پاک سوچه زړونه لرو او په دوی خبرو باندې باور کوو. زما مشوره امارت اسلامي ته دا ده چې ای طالبه، ولس سره ځان یو که، نور د ولس د سر نه توپک ایسته که. دا چاړه د ظالم چاړه د مظلوم په سر باندې نه تېره کېږي. نو دې لپاره ولس ځان ته که، تر څو چې خپله ولس ستا د دغو ټولو غمیزو ستونزو څخه ونه ژغوري، پردیو ته تمه توقع مه کوه. هغه فارسي کې یو متل دی، وایي جیګر جیګر است، دیګر دیګر است. څلور لسیزې دا ولس د دغو ټولو شپو ورځو غمیزو څخه وژغوري. که امارت اسلامي وي، که د امارت اسلامي کې کوم څوک راپیدا شي، مګر دوی باید امارت اسلامي اول هغه اشخاص افراد چې په
نن په هواد کې دي او دی پرمختګ رڼایي معرف تحصیل تعلیم پر وړاندې خنډ دي دوی باید په ډیر عاجله توګه دا د پاکستان په هدایت کې هغه باید د دغو مسلکي ادارو نه منفقي او په ځای مسلکي فني علمي اشخاص وټاکي. سلامت شي ډیر زیاته پاکستان متوجه شي چې اوس دا طالبان متوجه شوي دي خپل هیواد لپاره کار کوي. پاکستان ته یو وچې دبني ادب نشته. پاکستان د باید امارت اسلامي یو صحیح دب ورکړي. زمون په وخت کې پاکستان دا توان قدرت نه لرلو چې زمون پر وړاندې دی وخته په سر کې درته عمل وکړي. لکه دا زمينه زمانه د څوک نه خپه کیږي په خپل امارت اسلامي ورته مسایده کړې ده چې په دې جرأت سره وزیر د داخلي راپاتي او د افغانستان په حق له دی بمباردمان خبرې کوي. کور ولا ډیر زیات مننه زازای صاحب مننه کوم. بیرته په خبرونه کې تاسو سره ګرځو. جنرال دون کوز هم ځل نشان دمه تل دمه خبرو ستاسو موږ بحث دوام لري. درنل دن کو بیا هم ډیر خلک لازم بحث دوام لري کټ حوزه صاحب تاسو پند باندې نړیوال البته د ملګرو ملتونو سازمان یو د شرط اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې وړاندې کړ یو چې دوی په افغانستان کې د توریستي ډلو په وړاندې باندې عملیات کوي او د افغانستان خاورې د نورو هیوادونو پر ضد باندې نه کاری. ته نړۍ د کوم ځای څخه ویره لري دغه نقطه ول دومره محکمه نیولې ده؟ نړی له افغانستان څخه بالکل ویره لري. خو پر دوی به شاید دا ویره هم نه وي. دوی به دا یوه بهنه وي ځکه چې افغانستان د نړۍ په وړاندې یا د نورو هیوادونو په وړاندې خو لویه ویره له پاکستان څخه ده. ټولې ترهګرې ډلې هغه که د هر هیواد په ضد باندې ده خو په پاکستان کې موجودې دي. لیکن افغانستان ته دا یوه بهنه ده، یوه بهنه جویي ده کړې ده ځکه د ایمن الزواهری خبره یا ایمن الزواهری کیسه موږ ولیدله. تاسو ټول افغانستان دغه 30 میلیون افغانستان شاهد ده چې دغه کیسه مکمل درواغ. نه ایمن الزواهری افغانستان ته راغلی، نه ایمن الزواهری دلته وشتل سوی ده، نه د ایمن الزواهری دلته هیڅ ثبوت پیدا سوی ده ځکه چې وینه یې نشته، څرمن یې نشته، په ږیره یې نشته، پکړۍ یې نشته، هیڅ شی دې پیدا نه کړو څه رقم تا وویستو. دا یوه بهنه وه. اوس دوی افغانستان ته بهنې کوي. امریکا چې نه شو د اسلامي امارت ولې ځواب نه ورکوي نړۍ ته چې دلته چین نه و ویره اسلامي امارت بیا له څه نه لري؟ اسلامي امارت په فکر کوم چې هغه چا ته څوک جواب ورکوي چې سیال یې وبولي یا سیالان یې. موږ نه نړۍ سیالان بولي، نه د نړۍ سیالان یو ځکه چې هیڅ موږ اوس دومره رادار نه لرو چې و تیاره پرې کشف کړو. موږ اوس دومره ځواک نه لرو چې له یو هیواد ته جواب ورباندې ورکړو. موږ اوس هیڅ شی لرو نه. نو کله چې څوک مثال نه بولي او موږ ځان سیال وربولو له دغه کوو منډې وروو د حق به دې موږ ناکامي. نو که سیالان یې بللی موږ یې باید په رسمیت پېژندلی وای. که سیالان یې بللی وای موږ سره باید په یو ښه مینس کېنستلی وای. که سیالان یې بللی وای موږ لپاره یو ښه کانفرنس جوړ کړی وای. دوی موږ سیالان نړۍ مو په هیڅ وجه سیالان نه بولي. دا چې موږ یایو چې نړۍ مې سیالان بولي دغه بس موږ خپل خیال پلو د دې پرسلانو خبر. دلته که چېرته راشو بیا مثلا نن زموږ بحث د پاکستان هیواد باندې ده د سره په بارډر کې ولې ستونزې جوړېږي؟ داسې ستونزې څوک جوړېږي؟ څنګه جوړېږي؟ ولې د دوی هدف البته له دې ستونزو څخه څه ده؟ که څه موږ وړاندې تاسو هم ویل دلته پکتیا ډنډې پټان لوسالی سپین بولدک تورخم لویه لار دا هغه ستونزې دي چې ډېرې زیاتې جوړېږي او تر اوسه پورې د حل لار نه ده ورته پیدا شوې. جناب امید صاحب پاکستان غواړي چې افغانستان قبضه کړي په یو بل نامو باندې ځکه دا په اتلسمه پیړۍ کې یا په اتلسوم کال کې میلادي کال کې دا د افغانستان مساحت 22 میلیونه او 15000 22 میلیونه او 15000 دا په تدریجي ډول باندې کم سوې کم سوې کم سوې چې موږ د افغانستان مساحت څو تر هغه شپږ لکه 25000 مثلا پیغه وخت کې دغه د اټکاله د سند رود په غاړه باندې په 312 کال کې دا تلسوم یې سوي کال کې پنجاب ته ورکړل شو. پنجاب ته ورکړل شو د هند پنجاب ته. د پنجاب څخه د هند پنجاب ته له هندوانو سره دغه وسو معامله وسوه. ملتان په اتلسم کال کې ملتان ورته وسپارل شو. دا سیف سرازه وروره په د محمد زویو په دوره کې په 1990 سوي کال کې کشمیر پنجاب سکانو ته ورکړل شو.
دا سرور افسر ازر از په ډری غازی خان په 1320 کال کې د هند سکانو ته پلاس ورغی که په جنگ ورغلی که په ارتش باندې ورغلی اورور ډری اسماعیل خان په 1320 سوي کال کې پنجاب سکانو ته پلاس ورکړ سو پیښور فننه سو دری په 1320 سوي کال کې پاکستان له کنټرول د افغانستان له کنټرول ووت په د هند سکانو ته پلاس ورغی پنجاب سکانو ته پلاس ورغی او سند ځنی سیمې په دار لسو وڅل وختم کال کې په نتل سو وڅل وختم کال کې د انګلستان لاس ته ورغی انګلستان شالت حاکم او په بحر صغیر ټول انګلستان سره او انډیا د هندستان انګلزان سره دا پلاس ورغی او بلوچستان په دیار لسو په اتل سو سلور 15 کال او په اتل سو شپږاویوم کال کې د انګلستان ونیول او دا سیب شرازه وروره دغه دغه اوسنۍ ترکمنستان ته د موږ 1400 کال کې د موږ دغه ونیول د روسانو لخوا د موږ دغه ولایتونه ونیول شو د مروه ولایت ونیول شو د روسانو لخوا د افغانستان په تدریجي ډول ټول عمر کم سوی ده اوس هم کمیږي پنجده ترکمنستان ته پلاس ورکړل شو پنجده دومره جای روسانو ته پلاس ورکړل شو چې اوس دغه د اوس ترکمنستان په واکمن ده د ترکمنستان بچی ده پنجده دومره جای ده لکه هلمند درې واري دا سیستان ایران ته د انګریزانو نو لو خاور کله څنګه انګریزان په افغانستان واکمن سو سیستان ایران ته کستن ورکو چې د ایران خاوره لغی ورسته د ایران خاوره شپاړه سو 2 کیلومتر سوختم غړین نه بده دا په اضافه سو شپږ کیلومتر لمخ چې هغه سیستان جلا سوې پنجده جلا سوې ده دغه 22 لکه پنځه اویا زره کیلومتر دغه وش په 10000 کیلومتر افغانستان د سپ تدریجي ډول موږ سوکت للی چې نن هم دغه دوام لري اوس هم پاکستان هغه خوبونه ویني او که موږ یای چې موږ دفاع کوو دفاع موږ نه کولای سو نه موږ کړی ده ځکه چې دغه دومره ولایتونه دغه دلما سره لیکلي دي ما ټول شپه په تاریخ کتلی دي دا کار مې کړی دا د تر ټول کړی دي وروره دا ټول دغه وړ خرڅ هغه تر موږ ښه بادشاهي وه هغه تر موږ همغږي وو په هغه وخت کې ورکړل سو نو طالبان دلته په کوردنۍ دوی باید لیونتوب ونه کړي په کوردنۍ دوی باید له ولس سره مواجه نسی کور د نن دوی باید د خلکو په خوخه حکومت وکړي نه د رازم د موضوع تر ازم ازای صاحب ته وخت ورکړ بیرته هم دغه سوال تر ازم ازای صاحب تاسو په اند باندې پاکستان سره ولې د افغانستان کې چیرته وګورو بشري مشکلات ولسی مشکلات تر څنګ هغه افغانان چې مهاجر دي دلته پاکستان ته ورغلي اوس په ډیر سخت بد وضعیت کې ژوند کوي نه د خلکو ستونزې ورسره حل کیږي نه د دولتونو ستونزې ورسره حل کیږي نه د سیاستونو ستونزې ورسره حل کیږي حتی د اقتصاد ستونزې هم نه ورسره حل کیږي علت یې په څه کې بوهلی ولې نه حل کیږي آیا نفرت لري د نفرتونه ولې پیدا کیږي په دې ډګر کې چې د همدغو ستونزو دپاره جوړ شوی ده پاکستان اصلا اسلامي هیواد نه ده که تاسې زمونږ پاکستان ته وایو چې دوی مسلمانان دي دا به زموږ لویه تېروتنه وي تاسې دننه په پاکستان کې وګورئ چې د اخلاقي له لحاظه بیخي په اروپا کې داسې بد اخلاقه هیوادونه نشته دي په دې نړۍ په نورو اوس مثلا اسلامي ټولنه کې بخښنه غواړم بعضې وخت بعضې خبرې د ویلو نه وي اما بعضې وخت سړی ضرورت ویني چې وی وایي نارینه دی نارینه سره نکاح ښځې دی ښځې سره نکاح تاسې ما ته کوم بل اسلامي هیواد وښایئ چې په هغه هیواد کې دا شتون ولري پاکستان کې انګریزي قانون ده پاکستان شریعت ده پاکستان کې اسلامي شریعت شتون نه لري هر کودتا چې پاکستان کې ترسره کیږي د دې دپاره ترسره کیږي چې د پاکستان ګټې د نړیوالو دپاره سیمه کې خطر سره مواجه شي هغه نظامی چارواکي له منځه ځي بل نظامی چارواکي راولي چې تر څو د نړیوالو ګټې په دې سیمه کې وساتي یوازینی کار چې کېږي دا څو لسیزې کې د زموږ په هیواد کې دا لوبې ترسره شولې مثلا افغان ولس کولی شول خپلو منځو کې سره ناست وی دغه ستونزو ته یې پایلې ټکی ایښودلی وی پرته له دې چې ټوپک ته لاس پورته کړي همدغه پخواني جهادی جنگی جنگ سالاران دا خود داود خان دی خدای او بخی دی اغا پا وقت که دی افغانستان لار او دی افغانستان پر روان دی سالارا پور تکل ماغا بریجنس کی دی جیمی کارتر مشاور امنیتی مشاور هم دا پاکستان تر آگه لاسی دی جماعت منبر تا پور تکو و پا دی منبر ز قسم دا تفرم چی جهاد پا افغانستان تی روا دا یو ایسایوی مذا برا پاتی مسلمان تا دی جهاد فتوا ورکیم نګه ما مګه کې میکر
بريجنسكي اسلام په پاکستان کې ګلبدین سیاف رباني احمد شاه مسعود د دوی نور ډلته پیسې ورنکړې په میلیونو ډالر پنځیر تلاړو په یم ته پیسې ورنکړې د پنځیر نه څلاړو مزار ته آتا او دوستم ته پیسې ورنکړې همدغه دوستم څو زره پنځل زره طالبان په دشت لیلی کې ووژل چې تو دشت کې اوسم د دوی څادر واډو کې پراته دي ولې دوستم نه څوک پوښتنه نه کوي اصلا زما له نظره تر څو چې ولس ځان یو نه کړي تر څو چې طالب دې ونه سره ځان یو نه کړي باور په خدای وکړي چې دا غمیزي نور هم دې هېواد کې زیاتېږي درست هلته کوس چېرته وګورو د پاکستان کې د افغان مهاجرینو وضعیت ته هلته نړیوالو هم په زلونو زلونو دا غوښتنه کړې چې دلته پاکستان کې د افغان مهاجرینو وضعیت له ډیرو سختو په ډیر بد وضعیت کې دي نړیوالې ټولنې حتی دا ترې وغوښتل چې البته په خپل رفتار کې د تغییر راولي زیاتره مهاجرین هلته ډیر په سختو شرایطو کې ژوند کوي یو ډول لحاظه یا اقتصادي ستونزو له لحاظه یا مذهبي ژبني ستونزو له لاسه هېوادونه خوشي کړي دي لس میلیونه تنه څه د پاسه لس میلیونه افغانان دي یعنې دا پوښتنه باید وشي چې دا ولې د افغانستان د افغان ولس په تیښته کې ده ولې تیښتي ولې نورو هېوادو ته د هجرت کوي عامل یې څه شی ده په عامل خو شتون لري چې دوی په خپل هېواد کې خوښ نه دي د فشار لاندې دي د اقتصادي سیاسي فشارو لاندې دي دا کار باید دوی نه وای کړی ته باور وکړه کله چې طالبان په افغانستان کې حاکم شول د هماغه جنګي جنګ سالاران نه چې یوې وړې ولسوالۍ چې هغه مهاجره ولسوالۍ وه د افغانستان د بومي قوم پښتون واک یې په خپل لاس کې واخیستل دا غمیزې په افغانستان کې رامنځته شو د احمدشاه بابا د وخت نه را په دې خوا کله چې دوی نوم ورته ایښودلی وو چې پښتانه په افغانستان کې په حکومت کې دي تاسې ما ته وښایئ د ظاهرشاه په وخت کې د داود خان په وخت کې تاسې به نه لیدلي چې د کابینې ټول وزیران یا د ټولو فرقو قمندانان یا د ټولو وزارتخانو معینان رئیسان د پوهنتون استادان معلمین اداري چارواکي ټول پښتانه وو نه دا خبره نه وه افغانان ډېر ښکلی فرهنګ لرلو مګم د دې تبعۍ دپاره همدغه پاکستان په دغه باندې لاس په دغه ناورینو کړنو باندې لاس پورې کړلو تر څو افغانستان ځان ته یو حیاتي منبع وګرځوي مګم پاکستان خو کوم عایداتي منبع نه لري نه صادرات لري او وارداتي هېواد ده او موږ یې مخې ته وهڅولو موږ هېواد کې د ځمکې لاندې دومره ګنج پروت ده که امارت اسلامي بېرته مغه د هېواد زموږ مهاجر هېوادوال چې مسلکي رشتې کې درس ویلی ده او بېرته راوغواړي هېواد ته او د ژوندانه تضمین یې وکړي تاسې باور وکړئ چې افغانستان به په ډېره لږه موده کې په خپلو پښو ودرېږي دا څه غمونه چې موږ ته راپېښته شوي دي موږ په خپله خپل ځان ته راپېښ کړي دي پردیو ته مو اجازه ورکړې ده چې دروازه م ورته خلاصه کړې ده چې راننوځه زموږ ته زما دغه کور ده چې دروازه خلاصه نه کړم چاته څوک اجازه ده توان قدرت هم نه لري چې په زور زما کور ته راننوځي ولې دلته قوانین او مقررات شتون لري امارت اسلامي کله چې ما دا وبخه چې یاد نه مې وتله کله چې قدرت ته راورسېدل دا ټول افغانان دونه خوشاله وو که په بهر کې وو که دننه وو باور په خدای وکړه څه دوستان چې مې ټول وویل چې ډېر ښه کار وشو مګم دوی باید نه وزارت دفاع ته نه وزارت امنیت ملي ته نه وزارت داخلي ته نه نه ملکي مامورین ته نه میرمنو ته نه د نجونو پوهنځیو ته او پوهنتونونو ته باید دوی څه نه وای ویلی ولا دا ټول ولس به د دوی مخو لاسونه مچي کول په خپله هغه کړنې وکړلې د یو اوس خو دا ولس ولس د زما غږ د ولس نه راپاڅي زه د هېڅ ډلې ملاتړ نه کوم د هغې ډلې ملاتړ کوم چې دا اوسنۍ ستونزو څخه دا بیچاره ځورېدلی ولس د دغو ستونزو څخه وژغوري هغه به د دې هېواد او د دې ولس راتلونکې او اوسنۍ حالت کې د ولس د زړونو بیرته راګرځم په خبرونه کې تاسو ته ښاغلی ځای صاحب کټوزی صاحب ځای صاحب دوه نقطو ته اشاره درلودله چې اسلامي امارات په خپله په کور کې په داخلي ستونزو باندې لګیا ده د مکتبونو ډېرې کوچنۍ مسالې دي چې په ډېر کم وخت کې حل کېږي او د حل وړ دي البته د قابل د تشویش هم نه دي البته دوی یو بهرنۍ پالیسي نه لري علت یې څه ده اسلامي امارات یو دی کار کوي لکه یو ډاکټر ته چې مریض ورولې پیوځ د دې چې دی مرض ختم کړي دوی مریض ختموي
ستې مرز ووزنی مریض ووزنی ګوره تعلیم د نرو خزی دا په ټول اسلامي نړۍ کې حق ده او روا ده هیڅ باندې کړی نه ده په ازهر پانتون کې دا اوس لزره مېرمنې په دکتورا بوختې دي دکتورا کوي په لکونو یې په ماسترۍ بوختې دي دا سعودي عرب ته راسه اندونزیا او مالیزیا ته راسه د نړۍ نور اسلامي وادو ته ورسه اسلامي امارت ته لا په یو باندې هم یو داس پټوا وکړي چې د مختر پام هم بچ لا تم لار یوس بل خبره دا ده لس کال ورسته به موږ احتیاج او محتاج د پاکستان ته لس کال نه نه محتاج خلاص کال ورسته به دغه موږ چې نیمه ډاکټران لرو یا ولادي او نسایي بل شي لرو دا بشرګان بل امړي سیلا به ختم سیلا به تکاوت سی بیا د علاج په چا کوي زه خو مجبور یم ملت یم و اسلامي امارت ته خو وزیر یې ته خو حکیم یې ته خو نظام یې ماش لري پیسې لري زه خو هیڅ شي نه لرم زه به د خپل میرمن د خپل لور د خپل خور چیرته بیایم دغه ملت به چیرته بیا اتیا په صد ملت له فکر سره مواجه ده او بل دا یو بهانه ده په افغانستان کې ارشګای خلاص دي دته د پاشا نه یای سوداګری مرکزونه خلاص دي دته د پاشا نه یای دی ودنه وټل خلاص ده پاشا نه ده لیکن یواز تعلیمي مرکزونه پاشا ده زه دې طاهران يم چې څنګه یواز تعلیمي مرکزونه پاشا ده او بل خبره ده د وای اسلامي امارت په لاس دی خدای ته په خپل ارزه تمامیت کار وکړه پاکستان په دغه نمروز کې یو ځای ده د بالانوش بابا په نامه باندې بالانوش بابا په نامه باندې پاکستان 100 کیلومتر تر ډیورن لاین راوخته ده 100 کیلومتر په دغه راوخته ده په ساره مخ تر راوخته ده په دغه منځ کې ریډیم او زرد چوی سره هغه د کاناډایانو سره قرارداد وکړ تاسو ولې دلته د 850 بلیارډ ډالر په اندازه باندې کاناډایانو سره قرارداد وکړ و امیر المؤمنین صاحب و ملا یعقوب صاحب و د وزیر دفاع صاحب وزیر داخله صاحب لاج د خدای دغه غزل دغه داخله وسړی دغه خلق وسره دغه ځکه وسړی تیر حکومت خلا لا پیخرس کړی لا غلام لا ګډاګی لا کمزوري تو خود ځان آزاد احساسې تو خود ځان حر احساسې تو خود ځان خپلواکی ساسه ی تو ول دا داونه کی آیت بده نه خبر شد بلانوش بابا باندې پوسټره وخت دی باب یو بلانوش بابا نه لا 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 یو سره تر بل سره د افغانستان په هر ځای کې را تیر سوی دی دا 80 کیلومتر او 10 کیلومتر دا خرج را تیر سوی دی په دغه ځکه کې زر او ریډیم دی د ریډیم یو کیلو په نړیوال بازار کې یو کیلو په 3.5 لک ډالر دی ریډیم یو کیلو په 3.5 لک ډالر دی هغه د تاسو خبر یاسي وافت د لس ول ځمکې کاناډانو سره قرارداد وکړي ونکو دغه په دغه ځکه باندې سودا و ورور د افغانستان په ځکه سودا و خبره دا ده چې افغانستان د کستن فکر کوم دغه یو څوک دغه ورکی مفکوره ورکی خپلواک نه دي یو څوک دا مفکوره ورکی چې تاسو دا کار وکړي خمه مشوره نه ورکی مشوره غلطه ورکی کار څوک دا مشوره غلطه ورکی د انجینو لپاره باید خوونځي خلاصي د الکانو لپاره خلاصي نور کوی دات وزکی حجاب وزکی برکه وزکی مثلا چادری وزکی دا وزشی وټولې پلیکل نجونو ولکانو دوه خیر چې دای پلیکل دی او بیا هم بند کړی دی دای افغانانو سره خچلن نه دی دای افغانانو سره دښمنه ده کستان دی د زمينه برابرۍ چې پاکستان دغه قراردادونه وکړو جنو جنو جایو کې الله کړی لا نور باندې لګیا ده دلته مو فکر دینې بده غوښمن وخته کړی مکتب خلاص کو مکتب بند ک مدرسه خلاص کو مدرسه بند ک و ملا صاحب پداس دی خدای فلی از قران لا شټولو شانو تیرس عام تام ازادي وز حق یوري وای سم تام ایو عام تام ازادي دغه کسي ورور عام تام ازادي ده د افغانانو لپاره کنجنی مکتب یې کال کان د کله بیرغ ور سره نه خېتی کله ورور په پیخي ور سره نه خېتی اوس وخت بچی سی ورور لا لاند لا وخت مګ دې جې ته نو یوري چې د شمالي کوریا یا روسیا نور یوادونه به وختم نه خېتی ورور دا پیخي د لاند دا پیخي د وخت پنجو سره په مکتب نه خېتی ل دغه سره په کور دنه د مشکلات جوړ کړي د بل سره بل چا سره په بل نه خېتی په لاس د خدای فلی از قران نور شان ټول پرې دی اول دی هوا سره دا چړ کوي هیواد عزت خوند کوي ایتا عزت نن دغه د ورسد کراچي جلونه وګوره یو کلن ماشوم تر نیو کلن پورې د خوند پک ناس دي یو کلن ماشوم ماش خځه ملنګ سوالته اولادونه پیدا سو تو خپل خدای تایوان دښنه وکه ولا ته دلته ورلې تای سفیر اظهار کو تا یو چاته وویل نړیوال ته د رضا وکه دغه خځو سګو نه کړي خلاله مجبورې تللی لاله نيستې تللی لاله وګت تللی دي الته تللی دي ورور پاکستان مجلونی نيستې دي ټول دنیا په غيزي دې تر اوسه پورې ما دی په صفه ولا کړی دلی چې په
په باندې غکړی دی یو لیکنه کړی کراچی و د سن جیلونه دی خزو ډکته له ماشومان ډکته له کوچنو الکانو ډکته لیکن دلته راځي ما باندې مکتب بندي هغه د عزت ته د پاکستان سره بندي ده تا هغه عزت نه بولی هغه بل شی د پاکستان سره د خځ بندان د عزت نه ده دلته مکتب ته مپری ده د عزت او ابرو ده او حجاب ده هغه حجاب نه ده چې پاکستاني برکور پرتکای دغه حجاب ده د پښو خلرنستی ورغلی لوی ورغلی نو ملا صاحبان په دغه ځای کې خطا دي دیت هم سپه لاس دی خدای فلاس دی قران لدی هواد سره لدی هوادوال سره لدی افغانانو سره لار یوسی نور دای هوادوال مدر بدر کوي نور دای هوادوال مخ خاک سره کوي خدای نه کړ بیا جنگونه شروع نسی بیا د خدای تعالی هغه نور غضبونه نراولی افغانان تاسو ته خوش باور وو افغانانو تاسو ته زړه خو لیکن وس چې تاسو کردار ګوري د تاسو کړن ګوري دا بیکاری ګوري دا نستی ګوري دا فکر ګوري وس خلک خپه دي وس خلک خپه دي خلک خوشاله کوي اول ننجونه موضوع د پریږي او پاکستان کستن کوشش کوي پاکستان به ډیر خوشاله ده چې د غیر په افغانستان کې داسې بوراني پاکستان له هغو ټولو موساتو سره خبر روانه چې په افغانستان کې کار کول هغه ورته چې په افغانستان کې زمينه مساعده نه ده طالبان و تراګر ډله ده یو سختري زړه ډله ده راځي تاسو پاکستان کې د فعالیت وکړي ټولو موساتو ته ویل دي موسات جذبای پاکستان ته د پاکستان به د کډيري ګټ دي تیل ټانګ به د چلیزي کور به د فکرای ورکیزي مامور به د لګیزي لکه په 1990 کال کې چې نیویم لسه کې دا کسي و اوسم پاکستان هغه کار کوي په غلر لګي لیکن ما او تا ملا صاحب په ټول عمر په دی باندې موږ ملا صاحبانو نوې خاني کړې اوس یو ډالر ته یې لاس له نامو پورته بل مانځي کې ونیسي بل ډالر یې کته ونیسي مشرکی ملایان یې له نامو پورته یې نیسي د اوزای جنوب غرب والی یې کته یې نیسي موږ دې په دغه تر اوسه نوې خاني کړې موږ نه په مذهب الحمدلله موږ خپل میزي تر اوسه دې په دغه ملا صاحب نوې خاني کړې نو ته تاسو په نور یواد موږ کومه تمه ولرو راوېخ سي وروره ازادي ورکې په لاج خپل خپل نه پیځي بل څوک راولې کینه وي غونډه جوړه کوي جلسه جوړه کوي ټول عمر په دغه باندې ولا په موږ باندې تیر سلامات اوسې کور ودان کټه ودان ډیر ځتان ځدې صاحب ستاسو پند باندې لنړۍ سره تقابل له همسایه سره تقابل له رسنې سره تقابل له محصول سره تقابل له ټولو هغه سره تقابل له ټولنې سره په افغانستان کې تقابل پایلې به چوي دیو کې وی په طالبانو باندې په امارت اسلامي په خوانی اشرار باندې دا ټول نړۍ وکړلې ولسم وکړلې زمانا نظر په خپل امارت اسلامي لوی تیر وطن وکړل چې دی ونس په منځ کې نړیوال په منځ کې ځان تجرید کړو اما غوال وختو کې دوی پیدا کړه وای دي نړیوال او مشروع وختنی چې ولس هم اما غوښتنې به باید منلې وي زمانا نظر زه چې بعضی وخت اورم د دوو شیانو ډیر سخت مخالف یم او ماته به د ژوند تر وروستي سلګي پورې دی منلو وړ نه افغانستان څوار له سوه کاله کېږي چې مسلمان ده نه نوي فیصده مسلمان دي لازم نه ده چې د طالبانو هر ملا او مولوی راپاڅي خبري رسنۍ ته د سیاسي بحث په عوض باندې اسلامي بحث وکړي اسلامي مسایل په جماعت کې کېږي جماعت کې درس ورکول کېږي دلته سیاسي بحثونه دي دوی چې ما دا څومره کوکې اورېدلې دي همدغه خبرې کوي دوهم دا ده چې د مېرمنو پر وړاندې باندې دا خو افغان ولست مسلمانان دی ولوس پکاو دی زه خپل مسلمانې کورنۍ کې پیدا شوی مسلمان يم د اسلام په ټولو شرایطو باندې ښه صحیح وارد یم هغه کړنې چې په اسلام کې چې مجاز دي تر سره کوم چې هغه تر مجاز نه دي تر سره کوم نه اوس هم په دې کفري هواد کې پروت يم ولکه یو کار مې دی هغه کړې چې د اسلام پر ضد دي بل دې مېرمنو پر وړاندې افغانستان مېرمنې دي نړۍ په مېرمنو کې دومره په عزت دومره په حیثیت با شرف مېرمنې دي چې د نړۍ په هیڅ هیواد کې ساری نه لري دوی ته خپل مېرمنې ډېرې ارزښت ولري دلته خو ازادي ده استقلال ده د دوی په وسیله د دوی پر اتاک سره یا د پخوانۍ جهادیانو پر اتاک سره دغو مېرمنو ته دومره سپکاوی وشول چې هغه د ټیکري څوکې ته هم درانه خو نه کړو دوی د قرآن تفسیر غلط کوي دا خو څوک دوی نشي کولی که دوی کړنې درستې وای اوس به ټولې نړۍ دوی ته مشروعیت ورکړی وای ولس به مشروعیت ورکړی وای دا د چا دپاره منلو وړ نه دي هېڅ د نړۍ په هېڅ هېواد به تاسې ونه ګورئ چې داسې یو مسخره حکومت ولري چې رئیس جمهوري معلوم نه ده چې څه رقم شکل لري او څه رقم قواره لري د نورو هېوادو جمهور رئیسان کله چې یا صدراعظمان تعین کېږي د خبري رسنۍ له لار نه خپله خاتمه شي خپله سیاسي ستراتیژي اعلان کوي ملا صاحب ایبت الله په قندار کې ناز نه معلوم نه ده خو یو وری راوزه د خبري رسنۍ ته
دا ولس ځان معرفي کا خپل کړم لار ورته و درست ځازای صاحب په کلو کلو په میاشتو میاشتو ناست یو واری راوځي یو خبره وکي چې هغه ورته بیا په دې ټیک ټاک یو هغه ورته جوړ کی دا خو درست کنه د حکومت داری په دې سیستم سره نه کیږي افغان ډیر با تور ولس وو ډیر با شهامت ولس وو افغانانو درست ځازای صاحب کچیرته ځازای صاحب کچیرته باس راټول کو پټوله کې کچیرته باس راټول کو ورسته 1450 کال نه تر دې د مپوري یو نظام حذفیږي بل راځي هغه بیرته ژوندی کیږي بل راځي څه باید ترسره شي چې حداقل د نظامونو د ځای پر د حذف پر ځای باندې یو بنسټیز حکومت جوړ شي نه ولس دا نظامونه خو د ولس په ټاکنو نه دي رامنځته شوي خو د پردي یرغلګر د زور په وسیله باندې په حکومت په ولس باندې حاکم شوي دي نو زما مشوره طالبان ته دا ده چې دوی باید ټاکنې ترسره کړي د مشرانو جرګه باید راوغواړي او مشرانو جرګو ته رښتینی تاسو لکه چې ټوازي سیب نو ول چې وطني سړی ده او قومي مشر ده دغه سی افراد اشخاص چې په ولس باندې زړخوږي په ولس باندې زړسوان دي سلی رحم ولري د توپک د چاقو د چاړه د ظلم د دبې د سوټي پر خلاف دا باید راټول کی اساسي قانون باید را جوړ کی افغانان ته باید اجازه ورکړي چې په ټاکنو کې برخه واخلي تر څو د خلکو د ولس په خوخه یو حکومت را منځ ته شام دغه امارت اسلامي دی ورکی لکه میاو کار دی امارت اسلامي وکي چې هغه افراد اشخاص چې دی آی اس آی په هدایت سره په افغانستان کې لکه د تحصیلات وزیر په خوانه معرف وزیر په خوانه د تحصیلات وزیر دا بل دی امر المعروف د چې ما نو موبایل فائدہ دغه او یو هغه د اقتصاد وزیر دا به دوی په عاجله توګه دوی د بس نه منفعت کور ودان ډیره زیاته مننه یو ډیر جدي خبرګون دی پاکستان پر وړاندې تر سره کی سلامات اوسئ ځازای صاحب کور ودان ډیره زیاته مننه کټه وځای صاحب تاسو پاند باندې څه باید تر سره سي چې حداقل په افغانستان کې بنسټیزه حکومت راسي په داخلي ستونزو حال او د بیرونی لپاره یو هر اړخیزه او قابل د قبول سیاست ولري تر هر څه مخه خو باید اول طالبان د افغانستان اسلامي امارت اوسنی وزیران اوسنی خلک ته خپل منځ کې همغږي فکر کوم چې دوی کومغږی لرله ګمانه کوم چې دوی د جنجونو مکتبونه بند کړی وای دا په دې دلالت کوي چې دوی همغږی نه دي وروسته لاغه د افغانستان له ټولو قومونو څخه یو پراخ بنسټه شورا جوړه کی غټ شورا د جوړه کی غته دی واک ورکی هغه ته د اختیار ورکی ورته ودی یی چې موږ خو شل کاله په دې هیواد تنکی ځوانان قربان کړل موږ په دې هیواد شل کاله عالمان قربان کړل موږ په دې هیواد شل کاله زحمتونه تکلیفونه وکړل دې هیواد لپاره چې اشغال مو ختم کړو ما اشغال ختم کړی دا زه په خپل قانون په خپل عقیده بریالی سویم ما شریعت نافذ کړی دا اوس راسه اولسه تا ته اختیار درکوم ته کنجنې پرې دې کې بندی اولسه راسه ته کورې جمهور ټاکې کې لري کې ولسته باید اختیار ورکړي غصبونه اوس خو دومره غصب روان ده اول غصب د چوکۍ غصب ده د ځمکې تر غصب د چوکۍ غصب ډیر بد ده د ځمکې غصب یو سړی غصب کوي وسیمه به غصب کوي خو د چوکۍ غصب یو تبه کوي اوس که راسو د موږ وزیر صاحبان ته چې وایو چې وزیر صاحبانو په هر ډله کې چې دغه برخې ماهر مشر نه دی د هیواد مخ نه ځي ډله په مخ نه ځي مثلا په زراعت کې کدی خان مشر نه سي زراعت مخ ته نه ستلای ډاکټر یې نشي کولای په شپخانه کې که ډاکټر مشر نه وي انجنیر او دکان یې نشي کولای ته وزرا شپخانه دکان ته پلاس ورکړ چې بجنه جوړ کی ته راسه وزارت ته خان ته پلاس ورکړ چې بجنه جوړ کی نو وسته موږ ملا صاحبانو ته کامل احترام لرو د موږ وزیر صاحبانو ته خو وزیر صاحبان باید وزیر اهل وزیر ته وزارت اهل وزیر ته وټای وسپاري چې اغه حد اکل په دی خو پیځ مثلا کلندر عبادت ډاکټر ده وزارت د غوړ تور کل سوی د صحت دا ډیر خبر مخ روان ده موږ هم جن خوشاله نړۍ هم خوشاله خلک هم خوشاله دي د هر وزارت لپاره یو اهل سړی وګمارل سي دا باید غصب نشي دا مهمه نه ده چې زب چوکۍ ناس یې مګوت لګوم ټاپه لګوم امضا کوم مهمه دا ده چې زه تر هولرم وس راسه د موږ دی موږ وزیر صاحبانو ته د مادن وزیر ته ورته خو تر هم تر جوړه دی په وزیر ته ورته ته تر هه جوړه کدی واد دغه لپاره سر تر هه جوړه د امنت لپاره مثلا وزیر معرفت وای ته ستر هلری
وزیر دغه ته وای یا وزیر تحصیلات تعلیم ته ستر هلری بس دغه دی تر هدي څوک یې چاډ ډیر جهات کړی هغه دراز دلته د کینه څوک یې سی چاډ ډیر پټاونه کړی هغه ته اولیت اولویت ورکړي نو دغه تا تر هنه دی قربان تاسو راسی به یواد پولیس پنې غو کوي د یواد خلکو ته وای سی هم په اقتصادي برخه کې کار وکي هم په پټولو برخه کې کار درته وکي او دا یواد نمو پاتسی ابد الابد منو پاتسی اوس وروره نړۍ لګیا د افغانستان ما درته په تدریجي ډول د افغانستان کوچنی سو کوچنی سو ل 2 لکه 25 هزار چې افغانستان راغی شپږ نیم میلیونه ته افغانستان را ورسېدو شپږ نیم میلیونه متر مربع او کیلومتر مربع ته افغانستان رسېدلی نو ملا صاحب دای تا کړو ته څه ګورم خدای له به دغه 3 میلیونه ته ورسېږي دا اوس زه تاته ګورم دغه کړو ته ګورم ځکه چې اول خو شل په صدا شل میلیونه زنانه دا خو ټول درچخوا بدی داخله شکه خلاص خو بدی دي را به سودا نور کې پچنو کو ای د غوم د هر یو پلار ورور د دام درچخوا بدی نو ته په چا باندې حکومت کې قربان په چا باندې مخته بیاي تاسو راسه دغه موږ ډیر سره وزیران کې نه وي ورته راسه تاسو خو وتر هجوړه کې د حضرت مبارک یو تر هجوړه کې د برکت د برک مبارک وصله چن سره قرارداد کې د حرارت بریک نه حرارت بریک نه تاسو خبره چې څومره تاوان لري اقلیم تباکای خرافای موږ په یواد کې درنی وزیر جاینو درو موږ بندونه په وټړو او هر یو یې 1400 میگاواټ برک هغه ورکی بریک نه ورکی موږ د غمره بریک نه ته ضرورت لرو 1400 میگاواټ اضافه ته ضرورت نه لرو ار یو بدرنی وزیر جاینو موږ لرو چې بند وټړو او بند په ډیر کمو پیسو تړل کیږي لیکن موږ خلک لګیا دي موږ حکومت چن سره قرارداد کې حرارت بریک نه رات شوی ډیر و بخی تاسو وخت مو نیو خیر هیله کوم کور ودان ډیر زیات مننه کوم درنو ویل منو چې بس کوم را سره برخه واخله کور ودان تاسو اوریدونکو څخه غواړم چې تاسو باندې کوشش تر دې مزموخ سره وي وخت بخیر